السلام علیکم قدرمنو درنو دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته د معلومات درکو چې عموما په خزه جدید په کوم وختونو کې یا په کوم دوران کې کورواله خوخوي او په کومه طریقه باندې د اکثره خزو زړه کیږي چې په هغه طریقه باندې په هغه وخت کې ورسره کورواله وشي نو دا ویډیو د همدغه معلوماتو په باره کې ده. عموما خو خبره داسې وي چې کله هم واده وشي نو د واده د هلک او د جینۍ هم دا فکر هم دا خیال وي چې هغوی خپل هر قسم خواهشات پوره کړي او هغې سره سره د دوی چې کوم جنسي خواهش دی دغه هم پوره کړي. خو په ځینې دوران کې ځینې کمزوریانې سړي ته هم محسوسیږي چې د هغې د وجې هغه د خپلې ښځې هغه شرعي حاجت چې کوم دی هغه نشي پوره کولی نو هغه د مختلف قسم دوایانو سهاره خو مخلي. نو په دې دوران کې د دې اصل وجه دا وي چې اکثر خلک د ډپریشن یا د ټینشن ښکار وي د هغې په وجه باندې یریږي. نو په دې وجه باندې هغه د خپلې مېرمنې دغه حق په صحیح طریقې سره نشي ادا کولی. خو د وخت سره سره بیا دا عادت کیږي هم. خو په دې ویډیو کې زموږ مقصد دا دی چې ښځه په کوم دوران کې کوروالې خوښوي که د هغې د واده 15 کاله هم شوي وي. خو په یاد ولرئ چې ځینې وختونو کې چې د ښځې او د سړي یو بل سره نالګي هم وي په دغه دوران کې پکار ده چې سړی د خپل انا پرستۍ نه تیر شي او ښځې ته یو داسې تحفه ورکړي هغې سره د مینې خبرې وکړي د هغې صفت وکړي نو بیا هغه هم انسان ده او ستاسو هر قسم خواهش هر قسم جایزه خبره هغه مني. نو په دې وجه باندې پکار دي چې په کور کې مینه محبت خور شي. کله هم چې مینه محبت وي نو بیا هیڅکله هم شر او نفرت د یو بل نه پیدا کیږي او سړی چې په هر دوران کې وغواړي نو خپل کوروالې خپل دغه حاجت پوره کولی شي. غوښتل مو چې دا معلومات دا ویډیو تر تاسو در ورسوم. امید لرم ستاسو به دا معلومات خوښ شوي وي. که معلومات مو خوښ شوي وي ضرور لایک کړئ او له نورو همدغسې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې وخت په وخت زموږ نوې معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په وخت در ورسیږي.